کابل نیوز ګران لیدونکو سلام راولي تخرا خلاص پرون د هند صدر اعظم نریندر مودی افغانستان ته راغی او د پارلمان د نوې ودانۍ چې بنسټ یې ولس کاله د مخه د هند دغه وخت صدر اعظم اتل بهاري واجپای او د پخوانی رئیس جمهور حامد کرزی په لاس کې ودل شو پرانستل خو هغه چې د ډیر خلکو توجه یې جلب کړ د ویناوه او هغه پیغامونه چې د په وینا کې د افغانستان خلکو ته او د افغانستان ملت ته متوجه و زمونږ د نن ورځې بحث مجموعاً په همدې اړه او د افغانستان د هند په اړیکو باندې دی او په دغه بحث کې مونږ سره ملګری دي لیکوال او ژورنالیست ښاغلی اباسین بریال زمونږ بل میلمه دی ښاغلی حبیب الله جانبدار د سیاسي چارو شنونکي او زمونږ درې میلمه دی ښاغلی محمد امین واکمن د افغان ملت د ګوند د مشران ستړي مشې بخیر راغلی بریال صاحب هغه بیانیه چې نریندر مودی پارلمان کې ورکړله ډېرو ټکو ته اشاره وکړلم د افغانستان وحدت ته اشاره وکړلم که تاسو پښتانه استئ که بلوز تاجک استئ که ازبک استئ که هر څوک خو دغه افتخار لرئ چې افغان استئ دا د نریندر مودی خبره ده د نن مخکې څو ورځې مخکې پرویز مشرف هم یو بل چا سره مرکه کړې وه یو بلې رسنۍ سره او هلته یو بل رقم پیغام یې کړی و هغه خپل مداخلو ته داسې جواز ورکړی و چې ګواکې پښتانه چون محروم دي نو مونږ ځکه طالبانو سره کومک کوو چې د پښتانه محروم دي او په واک کې نو عمده پیغام د نریندر مودی په دغه بیانیه کې او خصوصا دغې مسلې ته د افغانستان وحدت ته اشاره کول څه و بسم الله الرحمن الرحیم افغانستان د یوې داسې دورې نه تیر شو د تیرې درې لسیزې چې متاسفانه زموږ ګاونډیانو او د نړۍ ډېرو هیوادونو د یو ملت په حیث ورسره تماس نه درلودو دا د قبیلو قومونو توکمونو ډلو مسله د دوی د خوره پورته شوه یعنې دوی به د تماسونه د وړو وړو چینلونو سره درلودل چې هغوی یا قومي تمایلات درلودل یا مذهبي درلودل یا نور مشارکتونه دغه هیوادونو سره درلودل البته په دې کې هندستان هم یو وخت له بده مرغه داسې یو رول درلود د شمال ټلوال سره د دوی غاړي کې د دې سبب شوي وي چې یو تقابل کې واقع شي لیکن هغه یو خبره نن ورځ ته خبره چې راځي نن هندستان دې نتیجې ته رسیدلی دی چې هندستان همیشه حکومتونو سره روابط ساتلي او هغه وخت حکومت هغه سره و بس دا دی چې اوس هندستان که هغه وخت کې هر ډول یو موقف درلودو په تیرو څوارلس کلو کې د یو ډېر سوکاله سوله ییز او بنسټیز چینل نه افغانستان ته دوی بیا لاس ورکړی دی البته مونږ هغه تاریخي اړیکې خپلې نه شوی راولی چې مونږ د هندستان سره درلودې هغه هر څه بیرته د راژوندي کېدو په حال کې دی هندستان بیا چې واحد ادرس په افغانستان کې رامنځته کېږي دوی علاقمند دي ته کېږي چې دغه واحد ادرس او ملي ادرس د طریقه ورسره رامخته شي دوی د افغانستان ځینو مسایلو ته چې ګوري لکه چې خپل یادونه وکړه چې موږ تاسو ثبات هم سره تړلی دی ستاسو اسکر زمونږ د هغو ګټو یا د هغو مشترکاتو لپاره قرباني شول چې زمونږ ستاسو مشترکات دي د قربانۍ د دې لپاره ورکول کومه جګړه چې تاسو کوئ دا یوازې ستاسو د ګټو لپاره جګړه نه ده بلکې دې کې موږ سره شریک یو چې ګټه موږ تر رسیږي دغه منندوی یو دا د سیو هغه ورکوي پیغام ورکوي چې نور دوی غواړي چې د افغانستان یو ملت په حیث برخورد وشي افغانستان سره د افغانستان په توګه او د یو ملت په توګه سره برخورد وشي او د افغانستان د نظام یو احترام وشي خای په ډیرو خلکو کې د تمایلات وسم موجود وي او د افغانستان ستونزې ته کوم وګورو د افغانستان د ستونزو هم وسم هم دادی چې ډیر هیوادونه په ځنګړې توګه زموږ ځینې ګاونډیان دغه روابط بیا هم په هغه کتلو باندې تقسیم کړي په ملت کې دننه ځینې ډالو باندې نو د دوی دا پیغام غوی ته هم وو چې که تاسو غواړئ چې دا وطن ورغوي تاسو زندگی بم تامینی او تاسو بقا بم تضمینی او که دا د افرادو د ډلو په حساب باندې مطرح کیږي او د قومونو قبیلو په حساب باندې مطرح کیږي تاسو بقا حتی د یو ملت په حساب اگر دا تضمین شوی نه دا په خطر کې ده د اصول نور شنو ته اشاره کوي مثلا د هند په ازادۍ کې د افغانانو ونډه په دغه ونډه کې خان عبدالغفار خان یادې هندستان د حالات هم اوس یو ډول بدل شول کنه هندستان هم په افغانستان کې د حداقل نه را شروع کړی ده
اته کاله مخکې هندستان د افغانستان په اړه داسې فکر نه کوو، خو یو هیواد چې هغه سخت ناخوالې شاپریخي وي او د خپل بقا دغه سخته جګړه کوي، او نن افغانستان په نړۍ کې د یو ملک په حیث باندې بیرته چې د یو مستقل هیواد په حیث، د یو مستقل سټیج په حیث باندې مطرح کوي، اوس دا هیوادونه اکثر دې نتیجې ته رسېدلو، په ځانګړې توګه هندستان داسې فکر کوي چې اوس بیا د موضوع په عام چپټر کې یاد شي، نه یوازې دا چې موږ اوس فکر وکړو چې د ډیورن مسله مثلا دلته یاد شي. دوی وایي چې اوس خو افغانستان د خپلو ګټو د تامین او دغه توانایی لري، او د هیته کې چې هر څومره پښتانه اوسېدل هغه افغانستان مونږ پیژنو کوم چې مونږ پیړۍ مخکې ورسره رابطه درلوده، چې دوی به د دې خوا د تور مرچو غوټې بار کړې وي او د وړو سوداګرو پایس بیلته وړلې، هلته به د هند تر ټولو مشهور سناریو او کیسه لیکوال ور باندې قبلي والا جوړو. دوی یو هندستان ته اشاره کوي چې افغانستان او هندستان د دوه مساوي قدرت او مساوي ځواک هیوادونو په توګه مطرح وو. د ګور د احمد شاه بابا مسلې ته کېدی شي یو هندي تاریخوال دې موضوع ته داسې اشاره ونه کړي، ما په خپل اوریدلې د دوی د احمد شاه بابا فوتوهاتو ته په بل سترګه ګوري، مګر د دیو ارزښت په توګه مطرح کړل. انده خبره مهمه ده چې د ارزښتونو په توګه دا مطرح کړل، هغه مسایل چې افغانستان ته د ملي ارزښتونو په توګه مطرح دي، هندوستان په یو ترتیب داغه نه ملاتړ اعلانوي، یا هغه د یو ارزښت په توګه ورته په احترام قایلېږي، نو دا افغانستان ته څه معنا لري؟ دا افغانستان ته دا معنا لري چې موږ اوس هغه افغانستان نه دی، ما ویل چې اته کاله لس کاله مخکې پاک لبانې فکر کېدو چې ځینو هېوادونو هغې د لاندې کولو، د هغې د خوړلو او د خپلې یو صوبې په حیث فکر ورته کوو. اوس افغانستان د نړۍ دپاره ثابت شوی دی چې اهمیت یې د یوې اړخه ډېر زیات مهم دی. بله خبره دا ده چې دا خلک دومره سخته مقابله یا دومره ډېر توانایي ودرلوده چې تر دغه مرحلې پورې از نظام یو څه راورسول. په دې باید باور ولرو چې موږ اوس بېرته زموږ مخاطب هغه افغانستان دی چې سل کاله مخکې، دوه سوه کاله مخکې موږ ورسره رابطه درلوده او موږ پېژندو. دغه دید ډېر زیات مطرح کېږي. د مودي وینا یو بل سم لیږدول چې یو اتهام په یو بل هیواد باندې نه دی چې ته څه کوې، بلکې دا ستا د توانایۍ نه ډېره لوړه ده چې افغانستان ته د هضمولو په حیث فکر وکړي. تاسو دا څه کړی شي؟ خبره دا ده چې په دې سیمه کې چې ورځ په ورځ هغه د خبرو په استناد چې لوبې بدلېږي، ترهګر تر هغې سخت دریځي کېږي، ورځ په ورځ نوي نوي رامنځته کېږي، د نړۍ لوبې دلته تطبیق کېږي. ښه خبره دا ده چې موږ یو بل هغه چې دي په هغه حیثیت ورته قایل شو، که تاریخي حیثیت یې دی، که د دوی حق دی، که د دوی تاریخي حقوق دي، هغه ټول باید موږ نور ومنو او داسې یو فکر ونیشي چې موږ د یو داسې افغانستان سره مخامخ یو چې د ټولې نړۍ لاس پکې شته، یا د یو استخباراتي لوبې په ترڅ کې رامنځته شوی یو هیواد دی، بلکې د داسې یو تاریخي جغرافیه په حیث باید ورته وګورو چې موږ ورسره پخوا کې مراودات درلودل. او دغه لید افغانستان ته دغه لید بالکل برعکس دی کوم چې د پرویز مشرف په خبرو کې ښکاري. دا پرویز مشرف دا یوازې د خبرې نه وي، دا ډیر وخت د پاکستان د فکر د پاکستان سبلشن ټول وخت د پاکستان د دغه نظریه، حکومتي نظریه چي دي یا استخباراتي نظریه، چې پښتانه ته دوی د خپل خواخوږو یا د هغه خلکو په سترګه ګوري چې ګویا اسی پزیر دي او محروم دي. دا دوا عمده عوامل لري او دوا توانونه لري افغانستان ته هر وخت د توان شوی. غیر پښتانه فکر کوي چې دا خلک خود دیکتیکی، او پښتانه دا فکر کوي، دوی د پښتنو په اغلب انداز فکر کوي چې پښتون د محروم په حیثیت باندې مطرح او ته ځان د حقوقو مدافع وکړه، چې تر څو په هغه کې شرکې چې هغه ډیر خلک مسایل نه پیږي، هغه دا داسې وګڼي چې دا زموږ خواخوږي. درست جنبدار صاحب، مهن وی چې منګه دلته همکاري د پاره سیالي د پاره نه، یعنی دلته د پاره نه راغلی چې کوم بل هیواد سره سیالي کوو، د دې پاره راغلی چې افغانستان سره همکاري کوو. دا مسله ډېره مطرح کېږي پرون رسنیو ته، که تاسو نړیوالو رسنیو نه نیولې د افغانستان رسنیو پورې تعقیب کړې مې وي، دا مسله ارزي کې یادېدله چې د هند حضور یا د افغانستان همکاري د هند سره دا په یو ترتیب د پاکستان او د هند سیالیو ته په افغانستان کې رقابت ته زمینه مساعده، یو یعنی یو منفی رنګ ورته ورکوو. د هند روابط افغانستان سره آیا د سیالۍ دپاره دي، د پاکستان سره د رقابت دپاره دي، او که نه هند او افغانستان د دوه هیوادونو په توګه ضرورت دي لري چې مستقلانه اړیکې ولري؟ د لوی او بخښونکي خدای په نامه مننه، ډېر جالب سوال ده. تاسو ته باید عرض کوم چې هندوستان په سیاسي لحاظ باندې یو ډېر لوړ فرهنګ تمرین کړی،
او دوی په نړیواله ساحه باندې یو لوی دیموکراسي ګڼل کیږي. نو سیاستوال هم د یو لوړې فرهنګي سیاسي موزینه د دې سیمې مسایلو ته ګوري. تر کوم ځای چې د نریندرا مودی اظهارات دلته د افغانستان سره د دوستۍ او د رابطې په اړه باندې زه فکر کوم چې دا نړۍ له پخوانه یو څه بدله سوې ده. نه باید هغه د ساړه جنګ ذهنیت اوس هم مسلط وي. هندوستان خپل اقتصادي او سیاسي فرهنګي اړتیاوې هم لري، خصوصا اقتصادي اړتیاوې، او د دوی کوشش دا ده چې دا زمونږ تمدني حوزه کې یو کنورجنس یعنی یو همګرایي رامنځته شي. پر دې بنسټ باندې د دوی دریز زما په فکر سالم ده، نه د رقابت پر خاطر، ځکه چې په رقابت کې دوی ګټې نه ترلاسه کوي بلکې برعکس یو څه لاس ورکوي. او بل د هغه رقابت لزوم نور نسته چې مخکې د دوی د اټومي کېدونه وه، هغه وخت کې خو تعارفي جنګونه وه او خطر وه، باید دوی په مختلفو مواردو کې خپل غدر ودرې نفوذ. لیکن نن جنګ منتفی ده، ځکه هغه نشي کېدی چې نشي کېدی، نو اقتصادي اړتیاوې اولویت پیدا کوي، لومړیتوب پیدا کوي. پر دې بنسټ باندې د ده اظهارات زما په نظر باندې درست معلومیږي او د افغانستان لپاره مفیده موضوعګیري ده. افغانان باید هم همدغسې یوه فعاله ډیپلوماسي مخته بوزي چې زمونږ د دې منطقې کې د ټولو هیوادو سره ښه او متوازن مناسبات ایجاد شي. درست دغه موضوع ته که افغانستان کې ثبات زیات د هند په نفع ده، سوله ثبات د ترهګرۍ نشتون د هند په نفع ده، او که هند ته داسې یو فرصت چې د افغانستان د بې امنیتۍ نه په ګټې اخیستنې دلته نور هیوادونو مثلا پاکستان سره استخباراتي او سیاسي رقابتونه پر مخ بوزي، کم یو زیات په ګټه ده؟ د ما شخصي برداشت خدا ده چې اوس په دې سیمه کې که هر گاونډی د بل گاونډی د تضعیف لپاره، خصوصا د اقتصادي تضعیف لپاره کار کوي، په حقیقت کې هغه تیشه په خپله ریشه وهي. یعنی د فضا اوضاع او بلانس د قوتونو د نظامي توازن حالت او نړیوال وضعیت دا ډول ده چې گاونډیان یو بل سره باید د همګرایۍ لپاره کوشش وکړي، نه د دې لپاره چې د خپل گاونډي ضعف وغواړي. پاکستان که څومره کمزوری کېږي وږی کېږي، د دې ګټه هندوستان ته هم نشته، ځکه چې دوی باید د دغې نظامي رقابتونه ځان راوباسي او اقتصادي همکاریو ته عبور وکړي. زه خو په دې باور یم، او پاکستان هم په مضیخه کې ده، نشي کولی چې دی هغه لوړ خیالات یا هغه پخوا چې د مجاهدینو په موجودیت کې هلته دوی کوم فکرونه درلودل او ټول جهان یې شاته ولاړ و، هغه موجودګیري دی تعقیبولی نشي، پکې تاوان کوي، پکې خرابیږي. موږ وینو چې دا جنګ خو داسې نه ده چې دانه موږ پکې سوځو، دوی هم پکې وسوځېده، او دا کېدی شي چې نور هم هغه خواته پراخ شي. څه تضمین وجود لري چې دوی دغه ډول موجودګیري شي وسلوال حمایه کوي؟ هغه اوس پریښې ده پاکستان دغه کړنلار دغه سیاست په افغانستان کې د مداخله سیاست اوس یې نه پریښې ده؟ ملکیار خو یې په رسمي اظهاراتو کې وایي چې موږ پریښې، ولې په عمل کې موږ وینو چې دغه مراکز هلته شتون لري. نو دې ته حل په چار ده، او د هغو ذهنیت کې باید بدلون راشي، او دا بدلون په یوه ورځ نه راځي. دې ته مبارزه په کار ده، دې ته ښه سیاست په کار ده، ښه ډیپلوماسي په کار ده، مفاهمه مقرره په کار ده، تماسونه منظم په کار دي. څومره چې د هند او پاکستان ترمنځ مناسبات او اړیکې نرمیږي او ښي، دا د افغانستان په ګټه دي. موږ شخصا باید دا حمایت کړو چې دوی اوس مودي د نواز شریف د مسئ په وعده کې ګډون کوي. دا ډېر یو لوړ فرهنګ ده، یو لوړ کلتور ده. هغوی په دغه سطح باندې که مخالفتونه هم لري، بیا مفاهمه ته هم زمینی لري. افغانان هم باید لدینه اوچته رول ولوبوي. ما د امیر شېر علي خان خبره چې دا غ ډیر یو خپ فرمول ده، لارډ لیټن ورته ویلي و چې تاسو یو د غنم دانه استي او د زرند د دوه پلو په منځ کې به ورسي. امیر شېر علي خان ورته وایي چې نه، افغانستان د ترازو شاهین ده، په دې باندې د قوتونو بلانس تامینیږي. زمونږ ډیپلوماسي باید د دغه فرمول پر وړاندې کې مخته بوتل شي. زه په دې باور یم. څنګه یعنی عملی بڼه به د دې څه وي چې افغانستان لکه څنګه تاسو ویلي چې د ترازو شاهین شي، نه د غنمو دانه چې د جرند دوه پلونو منځ کې وي؟ افغانستان حکومت اوسنۍ پالیسي چې ده، افغانستان کومې خواته بیایي، د غنم دانې د غنمو دانې خواته او که د شاهین؟ زما په باور خو څومره چې ډاکټر صاحب اشرف غني
څرګندونه کړې دي دا د ترازو شهین خواته روان ده خو مرستې ته ضرورت لري او څه باید تکمیلي کارونه وسی او تاسو پیږئ چې په دې وروستیو کې مونږ د نړیوال تجارت د سازمان غړي شو پاکستان چې کوم هغه پاکستان سره استخباراتي همکاري او تړون د ایس او پی تړون پاکستان سره یو طرفه تجارتي تړونونه او دا ټول شنه ته پاکستان استخباراتو اجازه ورکول چې په افغانستان کې عملیاتو کې د پیس صورت هغه خبره دا ممکن خو هغه ډیره مستند هم نه دی او د ما توقع دا ده چې افغانان ښه تحلیل وکړي چې یو ښه انده موږ په مخ کې لرو لیکن په دا په دې معنی نه ده چې موږ خپل استقلال ملي حاکمیت ازادي افغاني غرور دا تر سوال لاندې او سوري لاندې راولو په هیڅ وجه څوک اجازه هم نه ورکوي دي شته دا ملت یو باجوهره ملت ده سیده یو دولي ونی په هم پکې لیکن په اساسي توګه باندې موږ دا ویلې شو چې یو اطمینان موجود لري بل اخره به پاکستان په خپل موازی او کې بدون دا وري خدای دې کې چې زمونږ لیونی په حال شي او افغانستان د لیونی سیاستونو قرباني نشي او نه کیږي توکل په واکمن صاحب امنیتی بحث راغی او اقتصادي لید او یو خو د افغانستان او د هند دودیزو دوستی او روابط او څه چې په دې اغلی چې هند افغانستان ته ګوري په دې بیان کې هند صدر اعظم ورته اشاره وکړه چې هند خپل ثبات د افغانستان په ثبات کې ګوري یعنی د افغانستان امنیت د هند امنیت سره تړلې ده هغه منبع چې موږ یعنی تروریزم بنسټپالنه یو ګواښ ده چې هم هند ورنه احساس خطر کوي او هم افغانستان هند او افغانستان مشترکاً څه رقم دی دغه ګواښ مقابل کې مبارزه کولای شي کله چې موږ د هند او افغانستان روابط باندې خبرې کوو مجبورې پوسې د معاصر تاریخ ته هم یو نظر واچو اعلیحضرت امان الله خان د دې لپاره چې د هند له آزادۍ غوښتونکو سره همنوایي څرګنده کړي د په افغانستان کې د غویې د غوښې علارول ممنوع کړه فقط د دې لپاره چې د غو سره یو همنوایي وښیي او له هغه وروسته د هند د خپلواکۍ موقتي حکومت هم د راجا پرتاپ سنگ او میا برکت الله چې غړي وه دلته په کابل کې جوړ سوی وه او خوشبختانه چې د هغو د ارتباط عامر هم پوه شو د ما پلار برګټ میا صاحب خان میاخیل وه چې دا قصې به یې ماته له وړکینې کولی او ماته سره دا خاطره پاتې ده دوی خپل دا خپل نوزت لمده کابل نه شروع که چې وروسته د مهاتما ګاندي تر مشرۍ لاندې هندوستان خپلواکي واخیستله ولې په دې کې باید موږ دا له یاده ونه باسو چې د هندوستان حکومت اکثره اشتباهات هم کړي دي مثلا کله چې په افغانستان کې د کمونستانو حکومت و او روسان راغله دلته خپله د هندوستان حکومت اصلا بطرفی و ساتله خپله بطرفی و نه ساتله بلکه د روسانو د تجاوز او د افغانی حکومت ملاتړ وکاوه هیڅ وخت خپله بطرفی نه ده ساتله او دا لوی جفا وه چې د مهاتما ګاندي لغه فلسفه د سولې او د هیوادونو په چارو کې د نن مداخله له اصل سره مخالفت و د یو جدي بحث ده واکمن صاحب لیکن په هغه وخت کې هندوستان ته ممکن او خلار آیا د مجاهدینو نملاتړو او که د افغان حکومت نه ځکه د هند پالیسي دا و چې همیشه د افغانستان د حکومتونو سره اړیکې کې وساتي په همدې خاطر د کمونست ګوند حکومت سره هم روابط ساتل او د مجاهدینو د حکومت سره هم ساتل نو آیا هندوستان ته دا ممکن وه هغه مجاهدینو نه ملاتړ وکړي چې پاکستان کې پراته دي د پاکستان د نفوذ لاندې دي نه دا خو ورته امکان نه درلوده ولې دا هم ضرور نه وه چې دوی پوسې د یو خارجي هیواد یرغل په افغانستان باندې ملاتړ ترې وکړي او له هغه سره هېڅ مخالفت ونه کړي او هندوستان هېڅ وخت دا مخالفت نه ده ښودلی روسیې سره یعنی خبره دلته ده البته په دې باندې پوهیږو چې هلته د مجاهدینو حکومت پاکستان ګوډاګیان و د هغو سره دوی همنوایی
نصفی خود لای دیگه ات وس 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 وخت وس افغانستان حکومت د پاره افغانستان د عمر من بینا او د عمر قوت نه د غوخلند د تروریزم افراطیات بنسټ پالنه چې هندم ده کم اور چې په دې منطقه کې بل ده هندم په کې سوزي افغانستان په کې سوزي او مرجه یو ده د روابطو سطح د افغانستان او هند څنګه باید وي مشترکه مبارزه د پاره هغه خطر چې دواړه تهدیدې باید څو کېدی دوی په خپل منځو کې باید همکاري وکړي خپل افراطیت د دوړ هوادونو نه بلکې د سیمه لپاره یو خطر ده دوی یو بل سره باید همکاري وکړي ترڅو د افراطیت مخه ونیسي او دوی کولای شي د اقتصادي همکاري له نظر نه چې مثلا دوی د سلما بند یا د دلارام سړک ده او د پولیسو د پارلمان باندې ده یعنی دا څه عمل منفعه کارونه دوی دلته کړی دي اما لبرې خواته موږ پاکستان ته وګورو پاکستان زموږ سرکونه وران کړی دي زموږ باندې وران کړی دي زموږ خلک وزنې نو تاسو خپل د افغانستان خلک دا قضاوت کولای شي چې هندستان سره کوم سیاست افغانستان کې پر مخ بیایي او پاکستان سره کوم سیاست پر مخ بیایي افغانستان لپاره بهترین سیاست ناپیلتوب ده افغانستان باید یو ناپیلې هیواد وي او دوی باید یوې خواته یا بلې خواته نه هنسر پړیکو کې ناپیلتوب موږ ته څه معنا لري یعنی څه څوک چې موږ هنسر پړیکو کې دلته چې مشترک ارزښتونه لرو مشترک ګواخونه موږ تشته ده هنسر په اړیکو کې ناپیلتوب موږ ته څه معنا لري لکه هنسر ناپیلتوب دا معنا لري چې افغانستان یو مستقل هیواد ده او کله چې وګوري له هر یو مملکت سره خپل روابط وساتي او کولای شي خپل روابط تقویه کړي وساتي اما مونږه کولای شو له هندستان سره رسېدل امریکای سره یو تعهد موجود ده او کولای شو چې مونږ له هندستان سره هم اقتصادي هم نظامی هم سیاسي خپل روابط تقویه کړو یا ولنده دملرو د بینرسته باسته ادامه ورکړه.